نخپلی کراخیلی په باره کې لږ څه وایا لږ زندګۍ په باره کې وایا اوس حال څنګه دي دا دوره زندګي تېره شوه له څنګه تېره شوه څنګه تېره شوه ښه تېره شوه بعده بس شکر دی څه ښایي یعنی اوس خوشحالی که نه بالکل هغه څنګه دی موسم په باره کې څه موسم څنګه دی موسم څنګه دی اوس له ښه شی دی شپې د ښه خپل خوب کوم که نه علي داسې شپې کې یو ورې یو شم یخېږم بس شکر دی که نه دغه سر نو شو که نه دغه ټټار مو خوږېږي یو چې مزل کوم دی به پښه مې ډېره خوږېږي چې ناست یې بیا ښه وي که نه چې ناست وم یا لموس وم بیا ښه یم خو کله کله همدا ټټار مو خوږېږي خو د سړه نه هغه ګولې راخړي دي خو چې دا به شومه دوم خورې خب شپیک تو که گوله دی آقا بیا ای چه خوری خوی؟ دا با بلکل نا پریگه دی چه خوری بیا خوی؟ آه چه خرامی بیا درخ رو گون خیلی خب چه اوی خرام بیا درخ رو گون نیو خرام خنا خبر دینه بیا دب تاتار لگتن او خودی خب نورا اوی نا خوشولی نا صدیق نا جاییدی نا قنبختان دخیم از داره گیی بس شکر دیکن آقا صدیق پنه نرتون خب بیا می سوشم صبر چې غبل دې چې اورات لو سړي روان وو خا نه ساده غریب بار چې پاسو څه باندې